ککا مشرک نائنو دا پیر بابا نسواڑی سچی دی پکاروی دا اللہ نولی نواڑی مانم چی ولی بو بزرگو نیک انسان بو مانم چی دا خدای رسول پساما لار روان بو مانا ما چی او بو محبوب دا پاک سبحان بو عالم قرآن بو عوامل قرآن بو او خدای خونو بیا تی سپکوما عقیدہ واڑی ککا مشرک نائنو دا پیر بابا نسواڑی کابو لا دی او بابا ویوادو لا دی بل بابا زان لا دی نیولے ددانو دا پار گول بابا او دمرا احترام دی چرتو نکڑو دخپل بابا بیاوائی پپلا نہیں مقدم کے مرچی مل بابا کلاتی اولاد غواڑی یو کلاتی واد غواڑی سکا مشرک نائنو دا پیر بابا نسواڑی خدای ہاں سوک چی دا قبرونو ناچا غواڑی مسلمان ندے او حشا پدے باندے لستلے قرآن ندے پوہ پاوینا دا محمد آخر زمان ندے شرک نکا توباو نکڑی صاحب ایمان ندے ہر سرا برورا دا عمل پا وسیلہ غواڑے دکا مشرک نائنو دا پیر بابا نسواڑے خدای حاجت روا گنا خدای مشکل کشا گنا بل سوک مسیحا نشتا یو خدای مسیحا گنا یو قرآن و بل حدیث دوارا رہنما گنا نم دماتا بردا گرتے غورا میں وینا گنا جون کدی تمام دا پیغامبر پا طریقہ غواری ککا مشرک نائنو دا پیر بابا نسواڑی